تازه نوې او ډیر جالب خبر اخر هم پر راشد خان باندې سر وګرځاو دا چې ماجرا څه ده ویډیو را سره تر پای وګورئ په خپل به پوه شئ ګرانو مینوالو یو ځل بیا مو په سلامونو هرکلی کوم نن د بیګ باش تجارتي لیگ کې د پرس کارچرز او برسبن هیټ لوبډلې ترمنځ لوبه ترسره شوه چې فواد احمد پکې یو داسې خوندور او په زړه پورې کیچ واخیست چې په ټولنیزو رسنیو کې هم خلکو ډیر وستایه فواد احمد چې د پرس کارچرز لوبډلې لپاره لوبیږي هغه لسم اور ته توپ اچونې ته راغی چې په خپل وروستی توپ باندې له ټام بنټون سره مخ شو بنټون د هغه په توپ باندې د ستر شاټ وهلو هڅه وکړه خو توپ ځای پر ځای پورته شو او ډیر پورته لاړ شو چې فواد احمد ځای پر ځای ورته ولاړ او دغه ډیر اوچت شوی توپ یې ونیو دغه کیچ ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې هم ډیره خپره شوې ده همداراز د بیګ باش لیگ له رسمي ټویټر اکاونټ نه هم خبره شوې ده چې پکې لیدل کېږي چې فواد احمد کله کیچ ونیسي نو بیا یې ځمکې ته وغورځوي ځکه داسې ښکاري چې ډېر اوچت و نو لاسونه یې هم ورته ودرول خو په کیچ سره هغه خپلې لوبډلې ته ستره کامیابي ور په برخه کړه ځکه چې ټام بنټون په 15 منډو توپ وهنې ته ولاړ او د هغه ویکټه اخیستل ډېر ضروري و کله چې دغه ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې خپره شوه نو خلکو د هغه دغه کیچ ډېر خوښ کړ همداراز راشد خان هم د فواد احمد دغه ویډیو ته په پښتو کې لیکلي دي چې ظالمه موږ باندې د سر تاو کړو ګډ کیچ د یادولو ده چې فواد احمد د خیبر پښتونخوا د مرغز سیمې دی خو هغه په استرالیا کې ژوند کوي او د استرالیا د ملي لوبډلې ترڅنګ په ډیرو تجارتي لیګونو کې لوبېدلی دی او یو ښه توپ اچوونکی دی نو دوستانو که تاسو هم هغه ویډیو لیدلی وي لاندې په کمنټ کې موږ سره خپل نظر هم شریک کړئ تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان